ګرانو کتونکو السلام علیکم. زه محمد سلمان همدرد د حق غږ پښتو چینل خبری لنډیز کې ستاسو کوربه. اوس ستاسو پام را اړوم د مهمو خبرونو لنډیز. پاکستانی رسنیو خبر ورکړې دي چې ژر به د افغانستان سولې لپاره د امریکا خاص استازي زلمی خلیلزاد دوحې، کابل او اسلام آباد ته سفرونه وکړي. وخت د امریکا د نوي ولسمشر جو بایډن له رسېدو وروسته به سیمې ته دا د خلیلزاد لومړی سفر وي. د نیوزیلینډ لومړی وزیر جاسندرا آردن اعلان کړي چې له افغانستان څخه خپل ټول سرتیري باسي. آردن ویلي چې دا مهال په افغانستان کې د سولې خبرې دوام لري او اړتیا نشته چې د نیوزیلینډ ځواکونه له دې وروسته دلته پاتې شي. یاد هیواد په لومړي سر کې دلته 3500 پوځیان لرل چې دا مهال شپږ تنه پاتې دي. راتلونکي کال به د ټیټ رتبه مامورینو په تنخواګانو کې زیاتوالی راشي. د ولسي جرګې د بودیجې او مالي چارو کمیسیون له مالیې وزارت سره د معاشونو د زیاتوالي په اړه یوې نسبي پریکړې ته رسېدلې دي. او د بغلان ولایت خنجان ولسوالۍ په تخته سنګ سیمه کې یو مسافر وړونکی بس له سړک څخه کښته لوېدلی چې له امله یې د میرمنو او ماشومانو په ګډون 9 تنه مسافر ټپیان شوي دي. له ټپیانو څخه د څلورو تنو روغتیایي حالت نازک ښودل شوی دی.